یوه مرکه مې تاسو لیدله، په هغې مرکه کې تاسو د دین او مذهب په تړاو ډېر ښه بحث کړی دی. زه نه غواړم چې په هغې باندې خبرې وکړم، یوازې دومره وایم چې یو څه چې تاسو پکې نه و روښانه کړي هغه دا چې قرآن کریم چې دی، د الله تعالی له لورې رالېږل شوی کوم قرآن چې دی، هغه په عربي ژبه باندې دی. نو پښتون تابان چې دغه قرآن زده کوي، د دې په ژباړې باندې ځان پوهوي، مجبور دی چې یو چاته ورشي، یا به مفتي منیر شاکر ته ورځي، او یا به هم حقانیه مدرسې ته ځي، نورو ملایانو ته به ورځي. در حال کې چې حقانیه مدرسې والا یا نور ملایان صاحبان مفتي منیر شاکر منکر احادیث، منکر سنت، او ځینې هم نعوذ بالله زه دغه ټکی ښه نه بولم مرتد بولي، او مفتي منیر شاکر بیا ملایان روباټان بولي چې دا روباټ دي، او د دې تر څنګ دا د یهودو ایجنټان دي. ولس په داسې حال کې څه وکړي؟ هغوی خپل بچی خپله چا ته رجوع کړي، چا څخه دغه قرآن کریم زده کړي؟ ډېر ښکلی سوال دی، خو الله دې وکړي چې په جواب باندې ملګري پوه شي. زه یو ځای ته تللی وم، ناست وم ډاکټر په انتظار کې، نو یو سیک ناست و، نو ډېر مسلمانان ناست و. نو ما هغه سیک سره خبرې د دې دپاره شروع کړې چې زه د مسلمانانو ته تربیت ورکم. نو هغه ته مې وویل چې سیټه تخی ښه جوړې د کم ځای خبرې اترې جاری شوې. ما ورته وویل چې تاسو کتاب چې دی هغه په کومه ژبه کې دی؟ وایي چې ګورمکیه کې دی. نو ما ورته چې ته خو پښتون یې، نو تاسو هم د مسلمانانو په شان ته د خپل کتاب د خپلو پنډتانو د خپلو ملایانو محتاج ګڼئ، د ملایانو نه زده کوئ؟ هغه وایي چې نه جی، موږ هر سړی زموږ کتاب ګورو ګرنت چې دی دا موږ هر سړی په خپله پړاو. نو ما تاسو خو پښتانه یې، هغه خو په ګورمکیه کې دی. وایي جی زموږ د نابالغې حد چې کم څوارلس کاله دی، په دې څوارلسو کالو کې موږ په دا په ښځې او په نر دا فرض کړي دي چې دی به په خپل کور کې ګورمکي زده کوي. ګورو ګرنت به نه زده کوي، ګورمکي به زده کوي. نو چې دی کله د څوارلسو کالو کېږي د ګورمکۍ باندې ښه بور حاصل وي. موږ په کورونو کې ګورمکۍ ژبه وایو، پښتانه یو، پښتو هم وایو، ګورمکۍ هم وایو. نو زموږ بچی چې کله ځوان شي هغه د ګورمکۍ ښه ماهر وي، هغه بیا په خپله ګورو ګرنت پړاوي. مسلمان چې کله قرآن زده کوي نو ځي حقانیه ته یا منیر شاکر ته، ورته چې ما ته قرآن وښایه. نو حقانیه والا ورته خپل قرآن ښیي، کبریلی له ورغه هغه ته خپل قرآن خی، که پنجپیری له ورغه هغه ول خپل قرآن خی، او که منیر شاکر له راغه به قول د خلکو چې بس هغه به ورته خپل د کفر ول قرآن خی، العیاذ بالله. حالان کې الله تعالی په موږ باندې قرآن فرض ګرځولی دی. موږ چې یورپ لزو، موږ چا نه یورپ نه نه زده کوو، موږ انګریزي ته زده کوو. منګه چې کله جرمنی ته ځو نو منګه خلکو نه جرمنی نه وایو، منګه خلکو نه جرمنی ژبه زده کوو. مسلمان له پکار دی چې د دوی په سکولونو کې، د دوی په مدرسو کې، د دوی په کالجونو کې، لکه څنګه چې انګریزی لازمه ده داسې عربي لازمه وي. چې بچی لسمه پورې تقریبا په عربی عبور حاصل کړی وي، نو قرآن الله په داسې عربی کې نازل کړی چې هغې ته عربي مبین وایي، واضح عربي، چې هغه ټکی څنګه غوږ کې پرېوځي چې اول اورېدو سره کومه معنی ستا ذهن کې راشي دغه معنی ده. نو که موږ عربي زده کړه، قرآن به د چا نه د زده کولو ضرورت نه وي. موږ ته د عربی زده کول پکار دي، قرآن بیا خپله ویل پکار دي.